السلام علیکم ملګرو مینوالو پښتنو ستړي مشئ او ځای دی د ستر خوشحال بابا مزار. ما سره ډېر درانه او خواږه پښتانه، ډېر درانه او خواږه ملګري، ډېر درانه او خواږه مشران ناست دي. غواړم چې د هغوی داسې سرسري تعارف تاسو سره وکړم. سبز الله خټک صاحب دی را سره چې دا د کراچۍ نه راغلی دی، خاص توګه باندې زمونږ رور ارشاد لالا ته او دی دواړه په کراچۍ کې ژوند کوي، هلته خپل محنت مزدوري کوي. او بیا د ویاړ خبره دا ده چې د پښتو دپاره، د پښتنو دپاره، د دې خاورې دپاره، د دې ولس دپاره او بیا د خپلې نظریې دپاره د باچا خان بابا دپاره ډېرې زیاتې منډې تړلې، ډېر زیات کوشش او ډېر زیات صحبتونه، محنتونه او ډېر زیات ستړي کړي دي چې په کراچۍ کې څه قسمه هم پروګرامونه شوي دي، که هغه لوی دي که واړه دي. په هغې کې سبز الله خټک صاحب چې بنیادي د کوواټ لاچۍ سره تعلق ساتي او زمونږ ارشاد رور چې بنیادي زمونږ د خپل زما د کلي سره تعلق ساتي، زما رور دی، زما مشر دی. دی چې څومره اکثر دا خبره زه کوم، ما مخکې ورځو کې مونږ ته میا صاحب راغلی او میا افتخار حسین صاحب ما یې سره هم دا خبره وکړه چې تاسو چې دلته کې کوم کار کوئ نو د هغې نه زیات کار دا ورکران، دا خلک چې په کراچۍ کې لګیا دي چې هغه زمونږ ځمکه نه ده، هغه زمونږ خلک نه دی، هغه زمونږ قوم نظریه نه ده، هغه زمونږ سوچ نه دی، په هغې کې لګیا دي. او په هغه دومره سختو کې چې یو وخت داسې و چې د پښتون او د ماجر هلته داسې یو زبردست ټسل راغلی و چې هغه د ختمېدو نوم یې نه اخیستو. په هغسې وخت کې، په هغسې ویره کې، خوف کې او په هغه حالاتو کې هم سبز الله خټک صاحب بیا د دوی ملګرو او بیا ارشاد بیا د هغوی ملګرو دا محنتونه کړي دي او د نن پارټي او نن خپله نظریه، نن خپل مشران دې حد ته راوستي دي چې نن زموږ د پارټۍ مشران کراچۍ ته لاړ شي نو د هغوی داسې والهانه استقبال کېږي او داسې دروند او پرتپاک هرکلی ورته کېږي چې هغه د لیدو سره تعلق ساتي. نو زه ورته په خپل دې پروګرام کې هرکلی وایم او غواړم چې دوه خبرې ورسره وکړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه حال دی جي؟ ښه یې تاسو صحت ښه دی؟ څه محسوس کوئ چې زما په کلي کې څنګه ښکلی دی، خوشحال شوئ چې راغلی؟ ماشاءالله ډېر ښکلی دی، ډېر ښکلی دی. ښه جي. ځکه ښکلی دی چې د امام منظر صاحب غونډه خلک په دې کلي کې پاتې کېږي. ډېره مننه جي. ښکلی څنګه نه؟ ډېره مننه جي، الله مو ښه ساتي. ډېره د خوشحالۍ خبره ده ما دپاره. زه اول ځل تاسو سره میلاوېږم خو زه دا نه محسوس کوم چې زه اول ځل میلاوېږم. بس دا یم چې کوم یاره دا ما د 50 کالو دا ستاسو مینه ده جي، دا ستاسو مینه ده جي. ډېره مننه جي. ارشاد صاحب را سره ناست دی، یو دوه خبرې. ارشاد بھائی تاسو سبز الله خټک باره کې څه وایئ چې راغلی دی؟ خوشحال یې ترنه، مطلب متاثره یې ترنه؟ خټک صاحب په کراچۍ کې او زه هم په کراچۍ کې مونږ دواړه او مونږ تقریبا 240 کاله کېږي چې مونږ دا سور بیرغ هلته اوچت کړی دی په یو ځای مې 240 کاله جی ماشاءالله. دا مې په کراچۍ کې دلته کې خو چې کوم 8 کاله مې بیرغ اوچت کړی خو جدا و په کراچۍ کې 240 کاله ماشاءالله. او ما او سبز الله خټک او مونږ سره نور هم ډېر ملګري دي. اوس پکې څه نمړم دي غریبانان، الله دې وبخي، او څه مشران دي مونږ غوندې بوډاګان شولو خو مونږ چې هغه بیرغ اوچت کړی دی او د هغې د لاندې مې د پښتون اواز اوچت کړی دی نو هغه تر اوسه پورې دی او کوشش کوو چې هلته کې چې کوم پښتون دی چې هغه د خپل اتلانو نه خبر کو، څنګه چې خوشحال بابا، رحمان بابا او میرویس او بیا ورپسې باچا خان او دا ټول چې د مونږ کوم غټ غټ اتلان دي نو د هغه ځای پښتون چې کوم دی چې هلته پیدا شوی دی په کراچۍ کې او هغوی دا پښتونخوا اډو لیدلي نه ده تر اوسه پورې. د هغوی عمرونه چې کوم دی نو 30 سال او 40 سال ته رسېدلي دي. نو مونږ دا کوشش چې ولی خان نه خبر کو، د اسفندیار نه خبر کو، د ولی باغ نه خبر کو، د باچا خان د جدوجہد نه خبر کو چې هغوی پښتنو دپاره څومره سختې تېرې کړي دي. نو لګیا و تقریبا 2 کاله پوره کېږي. بس الله دې وکړي چې ستاسو دغه سفر چې کوم دی دغه روا دوا وي او تاسو په خپل منزل ته، په خپل مرام ته الله پاک په خیر سره ورسوي او دغه چې تاسو په زړه کې څه دي چې دا الله پاک پوره کړي. ډېره مننه جي، ډېره مننه سبز الله خټک صاحب، ارشاد بھائی.